نو ته چې وایه مخکې تیر شویو وسيرى الله عملكم ورسوله الله پیغمبر ستاسو عمل ګوري نو ته عالم الغیب دې خو الله ورته وایي لا تعلمهم نحن نعلمهم تنه پیجنې هغه لرا منګه پیجنو هغه لرا نو عالم الغیب څنګه کلی منافقان نه پیجنې عالم الغیب شو مولالی القاری شرح موضوعات کبیر کی لکلی موضوعات کبیر کی مولالی قاری لکلی دا آیت دا نبی علیہ السلام دا وفات نا تلس رازی مخکر آگلے نو آخیری عمر کے دین رستو اتلس رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاندے ابیا وفات شوئے دے نو آخیری عمر کے دکلی منافقان وطنو معلوم عالم الغیب بسنگشی نانو نالمو منگا پیجنو غیلا او زرده چی سزا ورکو منگا دیلر دو زلا مراتینی دو زلا ثم اردون الى عذاب نظیم ابیا بوارو دیشی عذاب لوی تا نو عذاب لویو آخو دا عذاب دا قیامت شو خدا سنوازبهم مراتینی من با سزا ورکو دیلر دو زلا دا دو زلا سو یو سزا پا دنیا کی او دیما سزا پا قبر کی عذاب قبر ثابت شو چه عذاب قبر شتا خو سنگا دیو سنگی ورکی کیفیت مفوض دی اللہ تا دا بدن خو خاور شو ختم شو دی بدن تا بیارو نرازی دی نوو تو اغیل اللہ جسم ورکی ایدوئی ناسما او آغا دا جنت پا باغونو کی گرزی چه دا جنت پا باغونو کی گرزی حدیث کی رازینو بیا دیدا کی سنگا شو بیا با اللہ دا غروح قیامت کی پر دغا بدن کی واچه اور اپا دے سی او دا بدن با اللہ بیا جوڑ کی